اګران کو تاسو د 5.5 لک روپے دي اوس تاسو به یې 5.5 لک روپے دي د کار څه دي د پټول پښتونخوا کې دی وخت کې په یو سلور غټو سپیټالونو کې دي چې کی منګه خیبر آیات آباد سپیټال پی جنو لارج پی جنو چې ایس ایم پی پی جنو خو په ډیسټریک سپیټالونو کې دا بیټری څه سیس دي دا دلته کې 400 په سپیټال کې شته د دې د رونو مریض چې کوم دي دا غي د پر ډیر مهم کار دی دي تار ته وګوره ډاکټر صاحب راته وی دا متل زر روپے دي دلته کې زه تاسو ته بار بیډونه خیم په دې بیډونو باندې چې کم کم ځای کې دا تاسو سوینه نو دا 3.5 لک باندې دا یو یو مشینری چې کوم ده دا دی یو بیټ ته لګیدل دا هغه بیټ ته لګیدل دا بل بیټ ته لګیدل او دا غا ایمرجنسی دا غري ډاکټر صاحب تازه خیرای تقسیم پیش کوم ځکه چې په خپل را سره رابطه کړی دي او رابطه د دې د پاره کړی ده چې دا خپل ډیوټي دا خپل قابلیت دا خپل ایمانداری دا هغه د ټلیفون نه ماته پته لګیدله چې هغه سونه دلچسپي اخلي چې قام خبر شي چې دلته کې هغه کارډیالوجي وارد چې هغه بند وو او دا میاش مخ کې هغه باقاعده کار شروع کړی دی هغه کې ډېرې خېښې مشینری راغلی دي او مخ کې چې به یو مریض ویدا په 15 منټه کې مري او ویدا رسوا اخه قصه اوس ختمه شول اوس پیښور ته ختمه شول ډاکټر صاحب ډیره زیاته مننه کوم خیرای تقسیم درته پیش کوم خپل تعارف کې زموږ دي کتن السلام علیکم زمانم ډاکټر زیشان افضل دی انټرنیشنل کارډیالوجیست ایم اف سی پی ایس می حیات آباد میډیکل کمپلیکس سی آر سی وارډ نه حاصل کړی دی زید اسلم صاحب دلی رحمت غفار صاحب دلی می سپرویژن کیو او د هغې نه بعد زه دې هسپتال ته منتقل شوم ایز ا میډیکل افیسر تقریبا یوه نیمه میاشت مخکې ردیزي واک ایز ا هډ اف ډپارټمنټ ماته حواله کړی شوی دی نو خپل هتر وسه کوشش کو هر څه لحاظ سره که دوایانې دي که نه چې څومره عوام راضي دلته الحمدلله او پی ډي به مخکې 30-35 چلی دا اوس 90-95 چلیږي د کارډیالوجي نو هغې لحاظ سره دا یقین هم شته دی چې هغه مریضان چې کم دی نو هغوی یقین لرل شروع کړي دي او د دې نه علاوه چې زموږ کم که تاسو ته موقع میلاو شي نو ډسچارج وګورئ چې کم دلته زموږ اډمیټډ پیشنټس دي نو هغوی الحمدلله اوسه پورې اډمیټډ پیشنټ کوم ته ایکسپایري نه ده راغلي چې څومره مریضان دي علاج په وخت باندې ښه په ټایم شوی دی ښه جي دلته تاسو ته به خیر شاید علمي مخکې نه به مدازې کتلي دلته یو انجکشن میلاویږي په 14,000 روپیې 18,000 چې هارټ اټیک کې لګي مریض ته هغې اویلیبلټي نه وه نو هغه هم الحمدلله ایم ایس سره دې هم خو دې ښه وکړي چې هغې ته د هسپتال له طرفه هغې باندې ښه پوره کاوشونه وکړل موږ هم ورسره خبرې به بار بار کولې هغه هم اویلیبل شو دلته لینوکسین یو ستن ده په پوره پاکستان کې شارټ ده قیمت 190 روپۍ دی خو چې میلاو شي نو د 1900 په کمه باندې هغه ستن نه ورکړی کیږي هغه هم الحمدلله مختلفو کاوشونو سره ایم ایس خپل کوشش او موږ هم ویناګانې یو سه هغې سره اویلیبل شوي دي نو الحمدلله ډیر زبردست طریقې سره موږ د لار روانه کړې جی جی او جی دا په ډیرو کم هسپتالونو کې په ډسټ کې نشته جی جی نو دې د پاره چې تاسو کوم خلې زلې او کروسینګ د تر حال ما مخ کیو دا ماشين دلته نو جی دا په نورو ډیسټریک هاسپټلز کې هم نشته دي او دا د دې د اهمیت پته به د دې نه ولګي چې دا مریض مونږ ته راورسي نو د دې بیډ د دې دروازې نه واپس وتلل د مریض نشته کدی زی دی به مرزی دا هغه والا کار دی چې کرنٹ بس ختمېدو والی زم پلاس کې لره ورسی چې او لکه کرنٹ ختمیږي که په دې وخت کې دقه 30 سیکنډ یو منټ دی چې په دې کې مونږ دا تار پاس کوو مونږ ورته د بهر د بیټری نه کرنٹ شروع کوو نو دا واپس پلسو منټو کې ټیک شي دې سره یو واقع هم ده سه روزه کې مریضان خلق راغلی یو کس بے هوش شو رای وړو مونږ له بے هوش حالات جیب ملوک تو یې سپکینو صرف شناختی کارډ او خو دا ماشين مونږ سره اویلیبل واغې تم تار پاس کو ماشينو لګو تاسو به یقین نه کوي دا 40 منټ پس هغه یوازې په هوش کې نه واغې زم واپس وسی روزي له نو دا د چي بر وخت علاج او چې ماشين اویلیبلټي الحمدلله سکل خوشتره دلته سلور 15 انټرنیشنل کارډیالوجست راځي ډیلی پېښور ته مختلف اوقاتو کې ډیوټي کوي کنه نو الحمدلله سکل شته بس اویلیبلټي دا مې سبم ډیر کوشش کوي ځان دې هم چې وکم خبره کولې چې کنه چې 15 منټه کې دا مریض رسو بس هغه ماشين دا دا بالکل جی دا دی وس تقریبا 2 هفته وشو چې دا مونږه اویلیبل کو پدې پس هم ډیره ګرځیدنه وشو وس په پاکستان کې دا شارټ دی ملاوی کې نه ځکه چې ردی قیمتونه په بر روان دي ډالر د وجه نو دا څو وخت کې به دا په 1.5 لک روپے وس په 2.5 لک روپے باندې دا ماشين دی خو دا هم اویلیبل شو درې نور هم په لار باندې روان دي یغي به ان شاء الله تعالی راورسي نو دا زیبا خا په غټو هسپتالونو کې دا ماشينان چې موجود وي نو 2 یا 3 موجود دي مونږ سره په دې هسپتال کې د خیره 15 شپږ دا ماشينان موجود دي نو ان شاء الله تعالی چې خلکو ته ډیره فائدہ د زلونو رانس کړي جی جی علی جی د زلونو چې کوم مریض وی اسو سټنټونه چې لګي یا غته وی سټنټ ته باندې دا سیمې دو دا
هغه دې ماشينو یا دې دغه سکار شته دا چې کله ک رګ بند شوی نو د هغه سره بزړه په غوخي سره سره په تار هم فرق پری وزي کنه جی نو کا اوس اغستن مونږ سره شته چې وینه نرمي هغه خو رګ آزاد کی مثال 80% چانس چې رګ آزاد شي خو کزله رفتار کمی دا هغه سره بسکو نو که مریض د رګ آزادیدونه پس جمدې همي خدا زړه رفتار ختمېدو د وجه هم د جسم د مرګ خطرې نو د هغې د پاره بالکل 80% 90% پکې د دې بیټرۍ کار دی او زړه واپس کار شروع کوي درې څلور ورځې پس نو درې څلور ورځې کې چې کله مکمل غزله خپل کار شروع کړي هغې بورې موږ بیټرۍ لګولې مریض بالکل ټیک شي ښه جی ایکسرسایز ټالرنس ټیسټ ورته وي اکثر مریضانی ینګ لکانی راشي کنه شوګر نه وي بلډ پریشر نه وي پسینه باندې درد راځي بوج راځي ګرځېدو سره ای سی جی کو نارمل ده ډاکټر بیا په کشمکش کې چې آیا زړه مسله خو بنی ځکه چې د ګرځي تکلیف راځي نو ورته په خبره ته لاړ شي یا بل داسې هاسپټل ته لاړ شي چې هلته دې مشینانی مخکې وګوري زموږ په هسپتال کې اویلیبل ده او دې مشین سره مریض مونږه دې مشین ته ورخه چې وغه روان شي مسلسل ای سی جی دته لګیدلی او ماشین مونږ ته خی چې آیا ګرځي دو سره په زړه بوج خو نه راځي دا مخ کې نو د ایم اس چراغ دی دا دوی جی فنکشنل کو ماشین خو موجود خو ډیس فنکشنل و او سامان نو موجود څنګه چې دلته اکو موجود و خو ډیس فنکشنل و پروب نه و اویلیبل نو دا پروب شو 18 لک روپے د پروب وي او دا ماشین دی دا ماشین ځان له 15 لک روپے د ای ٹی ٹی والا هغه هم فل فنکشنل دی بل ورج 3.5 لک کم ماشین قیمت دی دا مخ او جی دا دا چې کم دا مونیټرز لګیدلی دي دا دا 280 نواله درته 450000 پورې مختلف ریټس کې دا راضی او لکه مطلب خلکو ته لمې کنه په دې کې دوران 24 غنټې د کې ای سی جی هم راضی شي کته سو دې تړخ تراشه لګ مخ کې نو په دې کې دا تارونه لګیدلی دي نو دې لپاره دام بیا ضرورت نه دا تارونه چي دي چې یو مریض دې بار بار زی وغه دې سی جی کوي دا سټیکرز مونږه مریض ته ولګو او 24 غنټې په دې باندې ته مسلسل ای سی جی د مریض راضی اغه شو بلډ پريشر شو اکسیجن شو ای سی جی کې څه فرق راځي دا ماشين مونږ ته باقاعده وای کوي دا سه کسي چې غنه می پویا دا ماشين आवाज ورکوي چې دا مسله شروع شو نو که مخکې سه علاج کې اغه وکړي دا سافټویر چې دا ټول او جی او سافټویر کمپیوټر چې تاسو ته خبره کوله الکترونز او جی اکثر ډاکټر ورته دا فایل ځان سره وروړه په فایل ته کله رښی وي بالکل جی بالکل دا سه لابونه مرزي نو هغه وړي مریض هغه ستوري بیا سره شي بیا سره شي اغه جی دا مریض چې کوم د زړه مریض نو دوی ته اکثر سنه سه علاج شي اغه سی ډی جوړیږي نو اغه سی ډی کې ټول هر صحیح سټنډ شوی دی کبل سا ک بیټری ختلې دا اغه په سی ډی کې موجوده نو دلته به وسه پوری د دې سافټویر یا چې دا چې چالو کتلې شي دا بنو نو او پی ډی کې خو به ډاکټران صاحبان ناس تو خو لکه فیسیلیټیز به اویلیبلټی بنو مریض برالو جی مون سره سی ډی شته اغه به غریب به سوچ کولو چې وسو کم د سی ډی سره ما سره خو اویلیبلټی نه سافټویر شته نو نو الحمدلله دا هغه د پاره کمپیوټر دا هغه سره چې کوم سافټویر دی کی دی هغه هم انسټال کړی شوی دی نو وسې د زړه داسې مریضانی سټنډ شوی دی بیټری شوی دی چې هغه کراشي دلته نو ریکارډ کتل ډیر اسانه شي فایلونو پسې ګرځیدل نه موږ سی ډی پلی کو موږ ترخ کار شي چې څومره پروسیجر شوی 40 منټ 50 منټ هغه موږ په 1.5 سکند والے 45 سکند کې ټول هر صدا هغه پورا ستوري مونږ ته بیان کړی شي الحمدلله تاسو مونږ د ساده جبه چداوی لکه جبه لاندې ګولې کې د بسغه ته یو ګولې د غي دا نه شو نو بسغه مریض د زړونو چې کمر بیا دا دې کې څه د سي هدایت یا احتیاط دا زړه درد چې کمی هغه کله زړه مریض مخ کې نه وي او د زړه درد راشي نو دا ګولې به شکه ډېره زیاته فائدہ کوي خو د دې ګولو د استعمال ترتیب دا دی چې د درې ګولو نه زیات نه استعمالول مونږ خدای یو کې دا وي 12 ګولې کې خو دی 18 نه جنہ یو ګولې جبې دران دی کې دی 15 منټه صبر وکې ته درد خشو ټیک دا کني دوه مکې دی بیا 15 منټه صبر که خنه شو درې مکې دی که درې مې سره خنه شو دا بیا اساره وې نه په کور کې دا مریض دی مطلب دا دی چې رګ کم شوه نه دی تنګواله نه دی هغه کې بندش شروع شوه دی نو دې له ها سره چې کم د زړه مریضانی خصوصا نو هغه ویل د پاره کدا ګولې استعمال درې ګولو سره خواله نه کوي بر وخت هسپتال ته را رسول او د هغې بیا ای سی جی کول ډیر ضروری دی زه به یو خبر وکم که تاسو اجازه دی زمونږ اکثر اوقات مریضان چې خرابېږي د هغې وجه دا ده چې مریض وایي معده باندې مې تکلیف دی ډرقي راځي الټه راځي او خوله را باندې راځي نو دا درې خبرې دا مریض په معده کې هم کوي دا په تریخي کې هم کوي دا درې خبرې لبلبه کې هم کوي او هم دا درې خبرې په زړه هارت اټیک کې هم کوي اوس چې د ټولو بیماریانو ته وګورو نو د ټولو نه کمزوري پکې د معدې بیماری ده چې زه الټه لګلې دي خېټه خرابه ده یا سم خو د ټولو نه خطرناک به کې د زړه بیماری ده ځکه که د زړه بیماری نو هغه خو په نیمه غنټه کې غرق به مکمل حساب ختم شي د زړه نو زما یو درخواست ده
کستاسو داسې مشران 40 سال نه په بره شوګری یا داسې بلډ پریشر نو تاسو ته که مریض وای چې زما الټی راځي بد هضمی مې د خواسې په معده مې بوج دی نو بهتره در سلويخت روپو یوې سی جی کی چاغو کی او هر یو هسپتال کې نن سبا د زړونو ډاکټر موجود دی نو که دلته رسایی نشي کېدی لوکل خو هسپتال شته کنه جی نو ځینې خلک به خفم شي په دې خو کمپوډرانو له مزه معذرت سره یا دکاندار ته مه ورځئ ځکه چې هغه خو به تاسو ته هغه خو چې څومره علم دی وایي ملا کې دوړ مسجد تک هغه خو به تا ته د معدې ستنو لګوي خو خو علاج نه شو کنه جی نو بهتره دا ده کم از کم خامخا ای سی جی چې کم دی دا کوي جی او باقی الله دې زموږ ټولو مل شي جناب ډېر زیاته مننه کوم ګران کتونکو ډاکټر زیشان صاحب سره به نور په دې اختیاري تدابیرو باندې کم احتیاط پکار دی په دې باندې به بیا وسره خبرې کوو سم دا صرف دا خودل چې دلته کې کارډیالوجي واټ کې هغه ټول سهولیات شته کم چې ته په الارچ کې غواړي کم چې ته په آیات آباد هسپتال کې غواړي بیا د ډاکټر قابلیت د هغه شوق د هغه مینه او د خپلې پیشې سره هغه لګن چې کم دی هغه زیشان صاحب چې کم دی نو هغه موږ سره رابطه او نن تاسو سره دا خبرې کول دا ډېره بل یو ډېره مهمه خبره وکړله چې دغه کلو کې دا تایی ډاکټران کمپوډران چې خفه کېږي خدای دې زړه وچی ډېر خلک یې چې کم دی نو اخري خط ته ورسول په کلو کې دیانې پیدا شوي دي الی چی پیدا شوي دي ما ته پرون چې کم دی یو ډاکټر په وومن چلډرن هسپتال کې وي چې ښه ده ارسن لادو بادونیو باسي نو هسپتال ته راشي ډاکټر یا ښځه مړه شي یا ماشوم مړ شي نو دا مسلې دي خو د کارډیالوجي دا ډېره خمه شعبه ده او دا زه په لومړي ځل باندې د ډاکټر صاحب په وجه باندې زه نن دا وینم تاسو ته درخایم دا کوم ماشین چې پکې راغلی دا ډېر زبردست بیا دا کوم ماشینان چې لګېدلي دا دې وخت کې دا بابا دی الله پاک دې دل صحت ورکړي دې ځای کې دې چې کم دی دا دی مریض دی نو په دې کې زه د ایم ایس صاحب مننه کوم چې دا په وجه باندې چې قام وي خبر کې قام خبر کې چار صدوال خبر کې چې دلته سشته او بیا ډاکټر صاحب چې کم دی نو مسلسل په رابطه کې په دې ډېره زیاته مننه کوم ډېر کم ډاکټران وي چې هغه میډیا ته راځي او خلک خبرې ولې چې نن سبا ټینشنونه دي وختونه نشته مصروفیات وي چکرې وي دا د ډاکټر د ډیوټي غوړه ډېره زیاته ګرانې د نه د شپې خوبي نه د ورځې خوبي خو چې هغه د زیشان صاحب شانت ډاکټري نو زموږ سره دعاګانې دي انشاءالله بیا به راځم په اختیاري تدابیرو به خبرې ترې کوم راشي داسې دړونو مرض وي نو قابل ډاکټر موجود دي او د دې نه پیدا او استفاده ترلاسه